أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم My dear students, السلام عليكم Dear students, I welcome you all in the second part of our previous relationship Dear students, so far you learned about the World War II then the Cold War and then the establishment of five-US relations In the previous lecture, we focused the different phases from 1947 to 1958 and also you learned the subsequent residence of Pakistani official to USA. Today lecture will focus on relations during the military dictatorships of Ayub Khan and Yahya Khan 1958 to 1971. Nanani lecture ke baad the Pak US relation aga the military dictator Ayub Khan aur the Yahya Khan dor kisang dictator matlab one person having absolute authority having low space having no tolerance for political leadership age to dictatorship pakistan ke chide no dictatorship da only military coup ayub khan lego le 1958 na wala da 1969 pore ya chide no general yahya khan 1969 wala 1971 pore ab ya general ziaul haq 1977 wala 1988 pore aw akhir ke general parvez musharraf da 1999 wala 2008 pore military coup chide no pakistan ke lego le خادر ٹائم کے دا پاک یو ایس ریلیشن سنگل ڈیورنگ دا ڈکٹیٹرشپ آف ایوب خان پاکستان انجوائڈ اے گڈ ریلیشنز ریلیشن شپس ود دی ان ود دی یونائٹیڈ اسٹیٹس چونکہ دا پاک یو ایس دا ریلیشنز اولنے فیز دے او تاسو ما وڑان دی لیکچر کی ویلو چې دا 47 نوالا دا 1958 پورې پرې مینز کې سره پولیټیکل انسٹیبیلیټی دا هغه دا سی سٹیبل او ریلایبل کس امریکا ته نه ملاو شوی د هغوی سره هغوی ریلیشنز جوړ کړي هغوی خپل پروګرام چې دی هغه پکې تبوزي پیپریټ کې جنرل ایوب خان راغی او ایوب خان باندې د هغوی ټرسٹ او ایوب خان هم په هغوی ته خپل باور چې نه هغه هغولې ورکړی او هغې چې ټایم کې هم دې نه مخکې یو ایس یونایټډ سټیټ هم داسې څه کارونه کړي چې د پاکستاني عوامو کې هم چې نه د یو ایس باره کې ښه جذبات چې نه پازیټیو اٹیچیوډ چې نه هغه دوی جوړ شوي وو د وجه نه دواړه طرف ته چې نه ریلیشنز پازیټیو وو او داسې څه مقام نه و راغلی چې هغوی د دوی دا relationship and I test kare his view of the united states has remained positive by the time he seized power in fact during the 1960 pakistan's population was generally pro american and held a similarly positive view of the united states in 1960 ayub khan granted permission for the united states to fly its first sipahi mission to the soviet union from the peshawar air base which had been recently upgraded with american funds خا نو هغه یو ریکوست دا غوي سو حسین سرور دی هغه ورته د سټیشن اجازه ورکړه چې او تاسو دلته سټیشن جوړول شي نه د ایوب خان ایرا کې د ایوب خان ټایم کې 1960 کې هغه ته جین انفارمیشن ملاو شو چې هغه خپل جیازونه چې نه غیر دي نه هغه چې کوم ایئر کرافټس دي کوم چې هغه د ابزرویشن لپاره دیږي هغه ته اجازه ملاو شو چې هغه د پېښور ایئر بیس چې نه دا یوز کولای شي دین خپل فلایټس کولای شي دا اجازه تاسو ته فرست ټایم 1960 کې ملاو شو په مې 1960 کې د یو ټو انسیډنٹ ټو پلیس د یو ټو اټ واز ا سپای پلین ان اټ واز شټ ډاون بای د یو ایس بای د یو ایس اس ار ایئر ډیفنس فورسز وایل پرفارمینګ فوټوګرافک ابزرویشنز دیر اټ واز ا سنگل سیټ ایئرکرافټ فلون بائی گیری انسیڈنٹ چین آپ کے مختلف آ گئے دا یو ٹو انسیڈنٹ چین دا امریکن ایئر کرافٹ تھے آگا سے کہ آگا دا یو ایس ایس آر داغو پر ریجنس کے داغو چکن ایکٹیویٹیز دے داغے فوٹوگرافس رکھ لیے سپاہی احسوس تھا رہا تھا سنگل سیٹ تھا رہا تھا بل پدے کی دگی چکم آگا پائلٹ ٹیک گیری پاور آگے چکن آگا سر دے تیاری آگوئی آگا کیپچر کی دا تھری ایئرز دا پارا آگا کنوکٹ کی اور دا سیون ایئرز دا پارا د هارد لیبر د پاره هغه چې نو په پریزنت کې ولري د دې د یو ټو انسیډنت چې نو داغه فوج د یو ایس او د یو ایس اس ار ریلیشنز چې نو هغه کافي باقي فلکچویشنز پیدا شي 61 خان فیلډ هیز فرست ویزیټ ټو د یونایټیډ سٹیټ ایز هډ اف سٹیټ امریکن ګوډ ویل ټوورډ خان واز یورن بای الابوریټ سٹیټ ډینر هیلډ ات ماونت ورنون اینڈ سپیکر پریپرڈ فار خان ان نیویارک سٹی 61 کے جان ایف کینیڈی آغا ایوب خان تا چینو ریکویسٹ کی چاغا ایوب خان دا امریکہ سٹیٹ ویزٹ کی
دینا مخ کوم ایوب خان چې نو هغه د حسین سرور دی یا نور داسې چې کوم هغه ټایم کې لیډرز د هغه سره د ویزیټ کړی، خو هغه بطور ملټری کمانډر دې ټایم کې هغه از هیډ اف سټیټ د امریکا فرسٹ ویزیټ وکړ او امریکا هغه ته بھرپور د هغه استقبال وکړ او داسې استقبال هغه نن ورځې پورې د یو پاکستانی پرزیډنټ یا د وزیر اعظم پرائم منسٹر هم نن ورځې پورې نه دی کړی. یو هغه ته چې نو ماؤنٹ ورنن کې هغه ته چې نو سٹیٹ ڈنر داغے پروگرام اگلو کی بل چین ٹکر ٹیپ فریڈ چین داغے پروگرام ہی ٹکر ٹیپ فریڈ و ٹاپر کی پر نیو یارک سٹی کی دا داغو دا استقبال یو ٹریڈیشنل طریقہ دا چپائے کے دا نیئر بائی بلڈنگ نے چین دی دا ٹیپ سین آگا راوری پتہ گا خپل ہنریبل گیسٹ مانے تاسو دا دی دا ویڈیو دا ٹکر ٹیپ فریڈ آپ ایوب خان فار ایوب خان ان نیو یارک دا تاسو په یوټیوب باندې کتای شئ کې تاسو ته د ښه ابزرویشن وکړئ شئ. دین اکنامک ایڈ ٹو پاکستان واز فردر انکریز بائی دی یونائیٹڈ اسٹیٹس تھرو دا کنسورٹیم کمپنیز. ویسٹ پاکستان ہائی ریٹ آف اکنامک گروتھ ڈیورنگ دس ٹائم پیریڈ براٹ وائڈ ریگارڈ ٹو پاکستان ایز اے ماڈل آف سکسیزفل امپلیمنٹیشن آف کیپیٹلزم ان اے ڈیولپنگ کنٹری. ګور د جان اف کینیډي دا هغه د جان اف کینیډي دا هغه د پرسنلټي خپل هغه پیچر زاو چې هغه یو انلایټډ پرسن و بل کم زیګونو ته چې کالونیالیزم پاتې شوی دی د برټش کالونیز پاتې شوی دی هغه سټیټس لپاره دا هغه دین لک برایټ ورو چونکې پاکستان هم دینه مخکې پاک انډیا سب کانټیننټ دا هم یو کالونی و سو د تھرډ ورلډ کنټریز لپاره دا هغه معاشي پالیسیز چې هغه ډېر بهترین و هغه غوښته چې دین هغه یو ایس چې کوم دا اکنامک ماډل دی کیپیٹلزم چې دی نو کیپیٹلزم دا پروان ورکي او مزید چې دا سٹیبل کی به مقابله کمیونزم. نو سو کنسورٹیم کمپنیز شرکت دارې باندې چې کار کوي هغه ته چې نو پاکستان کې د انویسټمنٹ آف اور په ویسٹ پاکستان کې سو په ویسٹ پاکستان کې چې نو دوی انویسټمنٹ وکړو او تاسو دلته لیدې هم شي ویسٹ پاکستان ذکر دی مخې ته چې نو د دې د وجنه په ایست پاکستان کې او بنگلاده دیش کې آئی کی جنو ڈپرائیویشن پیدا شي ڈپرائیویشن دا وو د نور وجوهات نه ني یا دا غا جیوګرافیک لوکیشن دی یا دا وو زمون نه بالکل کلچر او ایتنیسټی هغه چینج دا یا جنو دا غي لینګویج چینج دی یا دا وو نور محرومیانی دی. خو په دې کې یو دغه دام وو یو محرومی په کې دام وو چې دوه داسې ګڼل چې دلته یو اس ایچ سمرم انویسټمنت کوي هغه په ویسټ پاکستان کې کوي په مشرقي پاکستان کې چې نو په هلته چې ایست پاکستان کې دي داسې صدقه نشته دې وجنه دي کې ډیپرایویشن پیدا شو. ان 1964 جی ڈی پی گروتھ واز 9.38. ان اگست 1965 پاکستان انڈر دی لیڈرشپ آف ایوب خان لانچ دا سو کال آپریشن جبرالٹر اگینسٹ انڈیا وچ اسکلیٹڈ ٹو دا انڈیا انڈو پاکستانی وار آف 1965 وتھ ریزلٹس فیورنگ انڈیا. جی ڈی پی گروتھ دغه ٹائم کی چین ڈیر بہ 1965 کے پاکستان چین آپریشن جبرالٹر چین آگا پو کشمیر کے اسٹارٹ اٹ واز اے کوڈ نیم گیون ٹو دا اسٹریٹجی آف پاکستان ٹو انفلٹریٹ جموں اینڈ کشمیر اینڈ انسٹیگیٹ دا چین دادو یو کوڈ نیم دے لوگ کو پائے کہ چین دا پاکستان آرمی اور پاکستان دوی چې کوم انټیلیجنس هغه انوالو شو کشمیر کې چې هغه کشمیر چې کوم لوکل دي هغه چې کوم خلک دي هغه انسټیګیټ کې هغه پساو کې د انډیا خلاف خو دغه هغه کې دوی به مکمل طور باندې فیل شي او د هغه ریزلټ چې نه د هغه کې سلیګریشن پیدا شي انډیا کې او د 1965 وار چې نه هغه شروع شي. اکنامک گروتھ ان 1965 واز میئر 0.88%. د اکانومی ریپیډلی ریباؤنډڈ ود جی ڈی پی گروتھ آف 2.32% in 1966 and 9.79% in 1969. ایوب خان دور کے پاکستان اکانومی اگر چیون اگر ڈیر بہترین ہوا اور مین وجہ داغین دا ایڈ دا یو سی بی تب دے ٹائم کی ایڈ ورتے اور سر اگر انویسٹمنٹ ہوں کی دا اکانومی. However, given the huge economic cost of the war without clear victory, Khan surrendered his presidential powers to Army Commander General Yahya Khan in 1969. چونکہ 1965 وار کے پاکستان تا سیزی خاطر خواہ کامیابی ہے سیلے نشی بل لائے کہ لگ بینی پیٹسن دوی تراغری نبیادی تاشکن ڈیکلیریشن ہوشی
داغه سره چې دینو هغه دی سریجنز هغه غسی هغه انډیا ته ریټرن کی بل طرف ته په عوامو کې نه اشتعال پیدا شي د دې خلاف د ایوب خان خلاف چې ملک بر داغه خلاف چې احتجاجونه او ریلیان یې اخیستل شي سو ایوب خان هی سرنډرډ از پریزیډنشل پاور ټو آرمی کمانډر جنرل یحیی خان ان 1969 او داغه ټایم کې د یحیی خان ټایم کې امریکن پریزیډنټ چې کوم دی لندن جانسن هغه چې نیوټرل پالیسی د پاکستان او د انډیا لپاره هغه سٹارټ کړ کلټیویټډ وارم پرسنل ریلیشن ود انډین اینڈ پاکستانی لیډر دس پالیسی هیډ ان انټینډډ نیگیټیو کانسیکوئنسز سائنس 1954 د امریکن الائنس ود پاکستان کاز انډیا ټو موو کلوزر ٹو د سوویت یونین جانسن هوپ دیٹ A more even-handed policy towards both countries would soften the tension in South Asia and bring both nations closer to the United States. He had planned to develop good relations with both India and Pakistan, supplying arms and money to both, and to maintain neutrality from their intense border feuds. The result was that his even-handedness pushed Pakistan closer to communist China and India closer to the Soviet Union. President Lyndon Johnson da a neutral policy or neutral policy aga de da para ikhtiyar kare wa che zamun da waje India che da aga USSR taraf ta laad nahi upal South Asia ke che no South Jibal South Asia ke che no aga tension a khatam shi aw dwana countries Pakistan and India aga che no یو ایس اے طرف ته چین راشي د یو ایس اے سیستم کیپیټالیزم د هغې چې کوم پالیسیز د هغې اختیار کړي او د یو ایس اس آر طرف نه لرې لاړ شي نو د هغې د وجې د هغې ریزلټس دا راځي چې انډیا مزید یو ایس اس آر طرف ته لاړ شي او پاکستان چې نو هغه کمیونیسټ چاینا طرف ته خپل جوکاو او خپل ریلیشنز چې نو هغه طرف ته سترانګ کول شروع کړي ریلیشنز ډیورینګ 1971 وار ایٹ د آنسیټ آف هوسټیلیټیز بټوین انډیا اینڈ پاکستان ویچ لیڈ ٹو دی ٹو ویک December Indo-Pakistani War of 1971, President Nixon ordered Yahya Khan to restrain Pakistani force in order to prevent escalation of war and to safeguard Pakistan's interests. Nixon feared that an Indian invasion of West Pakistan would lead to socialist India's domination of the subcontinent, thereby strengthening the position of the Soviet Union. The open escalation between Pakistan and Bangladesh. نو بنگلادیش هغه سٹارٹ شي هغه ټایم کې انډیا پای کې انټرفیرنس وکي امریکا چې نو هغه انډیا چونکی سترانګ وي امریکا چې نو هغه یریږي په دې هغه سره یاد دی چې فرض کړه انډیا ډومینیټ کی دا ریجن نو سبو شي پاکستان داغه زمونږ چې کم دغه د سټیک هولډرز یا به ویک شي زمونږ چې کم هغه لوګ دغه د ایجنډا دا هغه به ویک شي دغلته سو او انډین مطلب دغه USSR بل ته سترانګ شي د هغې ډومینیشن به شروع شي دیټس وای نکسن پرزیډنټ نکسن هغه یحیی خان ته څه وایي چې ته بالکل سورنډر کړه دغلته چې مزید انډیا چې نه په دې کې او یا چې دا وار چې نه مزید اسکلیشن طرف ته لاړ نه شي اباؤت د پاک یو ایس ریلیشنز ان دا ایرا آف ایوب خان اینڈ یحیی خان اف یو هیو اینی کوشچنز اینی کنفیوژن دین Drop your question and let's say no. Thank you so much.